بدبختو په شهیدانو پسې داسې خبره مه کوئ چې خوله م کږې شي. تاسو خو پخپله صرف دغه چغې سورې زده کړي دي، د وطن لپاره قربانۍ ورکول خو ستاسو په کتاب کې نشته. خبره کېږي د اګست د 4مې نیټې او د اګست 4مه نیټه موږ د خیبر پښتونخوا د شهیدانو د ورځې په توګه نمانځو او ټوله پښتونخوا یې نمانځي او ښه په نره یې موږ نمانځو. او زموږ چې کوم 8-9 ځوانان په دې کې شهیدان شوي دي، موږ په ویاړو، موږ په فخر کوو چې سر یې نه دي ټیټ کړی او قربانۍ یې ورکړي دي، خپل سرونه په دې وطن باندې شیندلي دي. هسې خو په زرګونو کسان دي، خو یو تنظیم را پاڅېدلی دی او د خپلو نمبرو جوړولو لپاره په شهید صفت غیور پورې ځینې ناروا خبرې تړلې دي چې د هغې نه څه ریکارډ شته، نه څه ویډیو شته، نه څه اخباري تراشه شته، نه څه ګواه شته، نه څه ثبوت شته، هېڅ هم نشته. او په دې طریقه باندې دوی د پاکستان امنیتي ادارې خپله کې جنګوي که نه، دا ورته خپل نیکان چل ښیي. یاره صفت غیور وایي چې یاره ما له اجازت راکړې چې زه د هر فوجي ګاډي اجازه تخلم، نو په خیبر پښتونخوا کې به راسره نه یوه چاودنه هم نه کېږي. دا چورلټ دروغ خبره ده، د دې چا سره ثبوت دی؟ صفت غیور کم انسان و؟ صفت غیور که تاسو وپېژنده، هغه څه معمولي انسان نه و. هغه که تاسو وګورئ، صفت غیور د خاندان ذکر کې تاسو کوئ، نو هغه یو نر پښتون و، کاکړو په قوم باندې، او د سردار عبدالرب نشتر خوريي و، د ګورنر اویس غني رشته دارو، د پخواني سرلښکر عبدالوحید کاکړ نږدې رشته دارو، د جناب آفتاب احمد خان شیرپاو اوخو د ډېره درنې کورنۍ نه و، او هغه دا وردي صرف د تنخوا دپاره نه واچولې، هغه د پولیسو په مختلفو عهدو باندې پاتې شوی دی، د کمانډانټ په عهدو باندې پاتې شوی دی، او نر سړی و. هغه دا خبره د سره نه منله نه، چېرې یو سړی د راشه ووایي چېرې زه به دلته بدماشي کوم، او زه به دلته ټوپکې ګرځوم، او زه به دلته دا چل کوم او هغه چل به کوم. د شهیدانو سردار دی په دې ټولو شهیدانو کې، دا د پولیس څونه شهیدان چې کوم دي، هغه د دغې ترهګرو او د دغه دهشتګردو ښکران په هغه وخت کې مات کړو چې کوم وخت کې د هغوی ډېر غټ غټ ښکران وو. نو صفت غیور پسې داسې الزامات لګول او داسې بې ثبوت او بې دلیله خبرې هغه پسې تړله، د پی ټي ایم د اړخه مزه نه کوي. او تاسو ټول عمر دروغ ویلي دي، د دروغو په خلکو خبرو باندې خلک دوکه کړي دي. مهرباني وکړئ د شهیدانو نه په قلار کښېنئ. دا د خاورې شهیدان دي، دا د پښتنو د خاورې شهیدان دي، د پښتنو د امن دپاره شهادتونه ورکړي دي، سرونه بایللي دي، د دوی نه کونډې پاتې شوي دي، د دوی نه یتیمان پاتې شوي دي. که د دوی ازار ووالی که نه، نو هسې هم ازار وهلي بازار وهلي ګرځئ، خو بیا به بیخي ازار وهلي ګرځئ. نو شهید صفت غیور هغه یو محب وطن، یو ایماندار، یو تکړه، یو نر افسر و، او د شهیدانو د ورځې په مناسبت موږ د هغه درناوی کوو. او دا پی ټي ایم والا چې هغه پسې کوم بیان ورکړی دی، موږ د دې شدید مذمت کوو. او دا دروغ دي، دونه دروغ خو ظالمانو وایه که نه چې هغه خو بیا رښتیا کولی شی که نه. نو انتهایی د دروغو پروپاګانډیو پسې کوي زموږ شهیدانو پسې. تاسو سوچ وکړئ دا هم په شهیدانو پسې پروپاګانډې او ملنډې وهل شو که نه. نو اوس لکه دوی د تحریک انصاف نه هغه چل زده کړه چې شهیدانو پسې به نخرې پیخرې کوئ، ټوقې به ورپسې کوئ. نو په دوی او په تحریک انصاف کې څه فرق پاتې نه شو. خو شهید صفت غیور نر او نر دی او نر به وي، او تر قیامت به یې موږ یادو چې هغه د نرانو سردارو او د دې پولیس د شهیدانو هغه سردارو، او په نره باندې خپل سر ورکړی دی، په نره باندې، او د پښتنو د دې خاورې او د دې د حفاظت لپاره یې ورکړی دی.